او څو شعرونه چې ما دورندار د بنګلو شور وجلې ما دورندار د بنګلو شور وجلې جیداد ورکشه ما پیرور وجلې ما دورندار د بنګلو شور وجلې جیداد ورکشه ما پیرور وجلې او ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې او په ژوندانه چې څوک د مور پلار آزار شي که نه ډېره مشکله ده چې دا سړی په لار شي که نه د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه داسې سړی د ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه داسې سړی د ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس د سکول له هم په کار شي که نه مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس د سکول له هم په کار شي که نه د ترقۍ په لور قدم اخلمه در به شمه خو چې بچي مې د ټوپکو نه اوزګار شي که نه د ترقۍ په لور قدم اخلمه در به شمه خو چې بچي مې د ټوپکو نه اوزګار شي که نه غربته نیمه زندګي خو رانه تا وخوړه دا باقي ژوند دې د جانان له نومه زار شي که نه هر څه یې خوښ خو بچو له یې وړلی نه شي د خوا رجې سترګې د پټې په بازار شي که نه او د خپلو تړمو اوښکو مشغولاته مې زړه کېږي څه بل شان کیفیت کې یم جړا ته مې زړه کېږي بې خونده حکمرانه ناروا ته مې زړه کېږي او غربت ستومانه کړی یم غلا ته مې زړه کېږي